د بسین پر غاړه دغه ویجاړ او وران ښار هن د لرغونی ګندارا شارتوب یا مدنیت دریمه پلازمینه وله او د خپل وخت سنتي او کاروباری ښار وو. د لرغونی ویجاړ ښار هن د یونانی سکندر، ستیانیانو، کوشیانیانو، هندو شاهی، شهاب الدین غوري، چنگیز خان، تیمورلنگ او له ظهیر الدین بابر تر اکبر گنی تاریخی دوری لیدلې دي. دم د دننه سایډ نه کوم دیوالونه دم د اکبر بچا کېلی دیوال سایډ دی او دلته پکې په خوا دی بدل تکې دا کمرې جوړې کړې. یونانی سکندر چې کله په 324 کال تر زیږ دوړان دی تر اباسین پورې وته نو یې هم دلته پړاو اچولی وو او د اباسین پر غاړه یې شکار هم کړی وو. سکندر لبا جوړه دیرته او همداسې لسوات وهن ته راپورې وتی وو چې له همدې ځایه بیا پر هند ور ایله سو. په نهمه پیړۍ کې هن ښار په لرغوني افغانستان کې د هندو شاهي چې واکمنان یې ځایپال، ننپال او لویکول دویمه پلازمینه وه او بیا چې کله د افغانستان په غزنی کې سلطان محمود غزنوي واکمن سلو نو راجا ننپال یې مات کړ. دا ښار یې په خپله ولکه کې واخیست او بیا دغه لرغوني پلازمینه د واکمن شهاب الدین غوري په وخت کې ډیره زیانمنه سوه. د مغول بادشا ظهیر الدین بابر د یرغل پر مهال هن یو وران ښار وو او هم دلته هغه د ګینډو او ځنګلي میشو ښکار کړی وو. بیا جلال الدین اکبر بادشاه دلته د هند او هندو شاهي په اړه یوه لویه کلا جوړه کړې وه چې نن یې هم کنډ کپرې پاتې شونی یا اثر تر سترګو کیږي. د اکبر د زمانه هلته کې یو فورټ دا هغه دیوار کوم آثار ملاویږي. فورټ کې دننه خو انکروچمنټ شوی خلکو یو کلی آباد کړی خو لږ ډېر کوم آثار دي هغه پاتې دي. نو یو مین شی خدا را چې کوم د اکبر فورټ یا د آثار تاسو دیوار کړی هغه مونږ کنزرویشن کار شروع کړی او هغه چې خپل حالت کې دوباره راغلو پریزرو یې کړو. د خیبر پښتونخوا لرغونو آثارو څانګې په 2010 کال کې دلته په سوابی کې یو میوزیم هم جوړ کړی و چې په کې پر لرغونی هند ښار د واکمنانو د وخت د دود سکې، بودایی آثار، انځورونه او نورې کاشي خښتې خوندي ساتل سوي دي. د دې کوم پوره تفصیل وګورم دا تقریبا سټیم کې پوره بند شوی نه دی او سټیم لپاره کم شوی دی. سټیم کې بیا کولو شوی دی ایون تر د لرغونو آثارو څنګه په هند کې د اکبر بادشا کلا د نړیدلو دیوالونو بیا رغونې کار هم پایل کړی دی. دا ویډیو د مشال رادیو همکار خالد خان کړلې و چې په سوابی کې د اباسین پر غاړه دغه لرغونی هند کلی ته ورغلی و چې ما قسم خان مندوخیل درته وړاندې کړه.